د شک د کوم یو امتحان په اذیت کې نه یم د شک د کوم یو امتحان په اذیت کې نه یم چې لا تر اوسه شمارل شوی په ملت کې نه یم او چې د مسکا د پس منظر په فریب نه یم خبر چې د مسکا د پس منظر په فریب نه یم خبر دومره هم ښکلیا نادیده په محبت کې نه یم او دا هم دروغ دی چې دروغ بد اخلاقی نه ګڼم دا هم دروغ دی چې دروغ بد اخلاقی نه ګڼم دا هم رښتیا چې مطمئن په شرافت کې نه یم او خواهش خو پرېږده ضرورت مې پکې نه دی پوره خواهش خو پرېږده ضرورت مې پکې نه دی پوره چرته مې شته خو به د بل چا په جنت کې نه یم قدرمنو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ ثاقب افریدی یم تاسو ته مخاطب یم د یون نیوز د فیسبوک پاڼه تاسو دا وخت ګورئ او زموږ د یوټیوب چینل ثاقب افریدی تاسو وینئ ټولو ته په خیر راغلاست وایم دا شعرونه چې تاسو واورېدل د دې خالق زما ترڅنګ ناست دی بلکې زه د هغه ترڅنګ ناست یم ښاغلی بېوس افریدی د څه تعارف محتاج نه دی او یو کتاب د پسول په نوم باندې ډیرو ملګرو به لوستي هم وي د دې شاعري به یې هم لوستي وي بلکې ډیرو ملګرو نن سبا د سوشل میډیا دور دی په سوشل میډیا به یې هم د ده نه شعرونه اورېدلي وي یوه موده وشوه چې په سوشل میډیا مې نه دی لیدلی که لیدلی مې هم دی نو څه په نورو سرګرمو کې او هغه سرګرمۍ د هغې ملګري ته خبر دي زه بیا د دوی هغه زخمونه تازه کول نه غواړم غواړم چې یو ځلې بیا د سوشل میډیا ملګرو ته مخامخ شي او کلامونه هم ترې واورو بېوس افریدی صاحب د ټول ناول خو تاسو ته هرکلی او ستړي مه شي وایو ډیره مننه ثاقب ورور آباد اوسئ خوشحال اوسئ الله دې مل شي عزتمن اوسئ بېوس صاحب ژوند مو څنګه روان دی بس څه به ووایو خو ژوندي یو په دې دوه دریو ټکو کې هم یوه لویه کیسه ده زه الله دې وکړي چې هغه ټول سامانونه د ژوند تاسو ته مهیا شي چې له کومې له وجې نه انسان یو ښه ژوند تیرول د هغه مقصد او میشن هم وي او خواهش هم وي ډېره مننه عزتمن اوسئ ثاقب ورور ټولو مینوالو ته سلامونه بېوس صاحب زړه م غواړي چې ډېرې خبرې در سره وکړو زموږ کتونکي به دا وخت ستاسو نه ستاسو د کلام د اورېدو په انتظار وي ډېره مننه ده یو غزل ټولو ملګرو ته ډالی دی ارشاد چې که خوله مې بنده وي باڼه خو خوځولی شمه که خوله مې بنده وي باڼه خو خوځولی شمه که خوله مې بنده وي باڼه خو خوځولی شمه او په اشارو د خپل قاتل نامه لیکلی شمه واه واه ښکلی که خوله مې بنده وي باڼه خو خوځولی شمه په اشارو د خپل قاتل نامه لیکلی شمه ډېر ښکلی او که په ښکاره نه وي په پټه به دې زړه ته رسم که په ښکاره نه وي په پټه به دې زړه ته رسم د اوږو درد یې سینې ته کوزېدلی شمه واه واه څه ښکلی شعر دی بیا ووایې دا شعر ډېر مننه که په ښکاره نه وي په پټه به دې زړه ته رسم د اوږو درد یې سینې ته کوزېدلی شمه واه واه او تکه هر څو لکه د زول غوندې بار بار را درومې تکه هر څو لکه د زول غوندې بار بار را درومې زه لکه ونه کږېدلی سمېدلی شمه واه واه ښکلی شعر دی بیا ووایه ډېره مننه تکه هر څو لکه د زول غوندې بار بار را درومې زه لکه ونه کږېدلی سمېدلی شمه او په نااشنا لفظونو ستا د زلفو تار چې ستایم په نااشنا لفظونو ستا د زلفو تار چې ستایم او خلق به ګلونه پیري زه عطر پیرلی شمه واه واه ښکلی دا شعر هم بیا ووایه ډېره مننه په نااشنا لفظونو ستا د زلفو تار چې ستایم خلق به ګلونه پیري زه عطر پیرلی شمه او زما تجاهل عارفانه د خوښۍ عادت دی زما تجاهل عارفانه د خوښۍ عادت دی او دومره تېروځمه چې څومره تېروتلی شم واه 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 ښکلی ډېره مننه زما تجاهل عارفانه د خوښۍ عادت دی دومره تېروځمه چې څومره تېروتلی شمه او شعر دی ثاقب صاحب چې ستا غږ چې چلې رویې ته که جواب نه وایم ستا غږ چې چلې رویې ته که جواب نه وایم له ډېره تاوه خپله ژبه خو چې چلی شمه واه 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 ښکلی دی بیا یې راته ووایه ستا غږ چې چلې رویې ته که جواب نه وایم
لډیره تا خپل ژبه خو چې چلې شمه او خیری مکتار ز چې بیوسه نور مې ک ژبه د بلبل زنه کړه بیوسه ژبه مې بیوسه نور مې ک ژبه د بلبل زنه کړه دومره هم بسته چې ګلونه خوستایل شمه خله ده دام راته بیا وای ډیره مننه بیوسه نور مې ک ژبه د بلبل زنه کړه دومره هم بسته چې ګلونه خوستایل شمه تاسو د توجه یو جهان مننه ډیره مننه بیوسه مننه مو کو ان شاء الله که ژوند وفاو ک بیا به هم له تاسو څخه کلام اورو ډیره مننه تاسو ډیره مننه